نور زړونه ما راحت نشوه ته ولا که په خبره نه څوک دي خو خبره څه نه پوهېږي هغه ته وایي چې ما راته په موته لګېږي هیوادوال ته وروستیو کې پیغام څه دی؟ هیوادوال ته مې دا پیغام ده چې رئیس اچھا हमको सिखा दिया है دا پیغام دی چې بس چېرته لګیا ده که اوس ما سره لګیا دی وروره مړه خو ما هغه ته کې ته پیغام ورځو ته ورکړه زه بیا نه کوم ما سره لګیا زه پیغام ورکوم زه خپله پیغام ورکړو کښېنه تا غوندې زما شاګردان هغه ناسم رواجونه چې په دې ودونو کې ترسره کېږي مطلب تاسو په دې باندې ښه پوهېږئ مهرباني ناسم رواجونه عموم کې یا اوس لیونی دی که نه دی نه په خبره ته پوهېږې که نه پوهېږې د ملګرو څخه بې برخې دي که نه د هغو ژوند څومره په کړاو کې وي څومره بې سکونه وي ډېر په ستونزو کې ورسره خو ډېر الحمدلله ډېر ښه تېرېږي او تر ډېره پورې کوشش هم دا کوي چې د سندرې پاتې زما وطن یوټیوب چینل قدرمند اوریدونکو ستړي مه شئ جوړ په خیر په دې هیله روغه جوړ د صحت په جامو کې پټ اوسېږئ زه سراج الدین پژواک او دا دوه ګلونه لکه غرونه روان لکه سیندونه نومونه هم څه دي تا برید زما لاسونه اوهو پام کړه چې اوس ونه باسي بریتونه ډېره مننه راغله که نه ته غلی شه که نه خوب ډېره مننه ما نوم مشفق الله حسن یم سراج الدین پژواک او شفیع الله همدرد موږ راغلي یو لوخۍ کلي ته او دلته به انشاءالله خوندور په زړه پورې که پرېږدم وکړي او که پټه کیمره م وکړه دا څه به خوندور د لپو جپ هر څه نه به جوړ ډکه خپرونه وي که نه صرف ستاسو د انټرټینمنټ دپاره وروره پښتو وایه پاکستان نه دی که نه تاسو موږ سره پاتې شئ او خبرې ډېرې نه اوږدوو ځکه چې هلته نور برخې هم شته که نه خو یادونه دا وکړه چې دا خپرونه موږ ولې ریکارډ کوو دې هدف څه دی مطلب یې څه دی بیا په داسې ولسوالۍ کې که نه بیا خوږیاړو ولسوالۍ کې چې خلک یې ماشاءالله ډېر ښه خلک دي خو لږ د مغزونه کرک دي که نه د دې په خاطر باندې چې د دغې ځای د دغې کلي چې لوخۍ نومېږي دلته د خلکو حوصله د دوی اخلاق د دوی هر څه تاسو خپله به ووینئ چې څنګه اخلاق لري حوصله لري نه لري او بله خبره دا ده ډېر یو دغه ځای کې اوسېږي انتیکه ځای کې انتیکه او یوه خبره به دا به کېږي چې دا به شاید ترخه هم اوسي ځکه چې د دې ځای هوا ډېره ترخه وي یخه وي کېدای شي دا خلک هم لږ مغزونه تیز اوسي کېدای شي که ما باندې وارونه کول شفیع الله به ورمخکې کړو چنداره څه نه دا ډېر مینه ناک خلک دي او که نه تا نه دي کتلي زه خدای خیر کړي مینه به هلته ما تا ته راکړي چې کله ما تا ته وهل او ډبول زه لیدونکو نور هم په انتظار نه پرېږدو لومړیو کې ځینې ښکلي شاوټونه د دې ساحې وګورئ له هغې څخه وروسته بیا خپرونه جریان لري تر پایه پورې ملتیا وکړئ خو د کیمرې برخه کې څوک ملتیا کوي کیمرې په برخه کې بریالی همدرد بهیر مړه بریالی بهیر ښځه صحیح ده نو دا سره د کیمرې برخه کې ملتیا کوي راځئ سره پای شي د خپرونې تر وروستیو پورې وګورئ قدرمندو خوږو درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست خوږیاړو ولسوالۍ کې او بیا نو لوخۍ کلي کې قدرمند ځوانان سره ولاړ دي د کلیوال ژوند په اړه ورسره سلامونه ستړي مه شئ ښه راغلاست وعلیکم السلام تاسو ته هم ښه راغلاست هم ستړی مه شئ وروره څنګه یاست صحت مو څنګه د خپرونې هم څنګه تېرېږي ښه تېرېږي الحمدلله خوشحاله اوسئ تاسو ته هم ښه راغلاست ستړي مه شئ مننه الله دې ښاد لره لیدونکو ته مو ځان ور وپېژنئ نوم مې ډاکټر صباون ساحل دی د ننګرهار ولایت سره رود ولسوالۍ فتح آباد د کلي اوسېدونکی یم فعلا په همدې کلي کې ژوند کوم ډېر ښه ساحل صاحب تخلص دی که نه
ښه ډېر ښه ساحل صاحب که تاسو دا راته ووایئ چې 2 کلن غم یتیم مو ویلی که نه 6 کلن والا زه چې کله 12 نه فارغ شوم مخکې خو ما حقوق پنځه شروع کړی وو الفلاح پوهنتون کې 2 کاله مې چې ویل د ځینې ستونزې او مشکلات له وجې بس هغه رانه پاتې شو بیا لکه وطن نه مهاجر شو مسافر شوم ما چې لاړ شو اروپا ته نو هغه نه بیرته واپس راغلو او بیرته بیا 2 کلن طب شروع کړو نرسنګ بخش کې او په 2020 کې فارغ شو اوس فعلا یو کلینیک لرو هملته بس کار کوو ډېر ښه کلینیک دی دلته دی که نه ښار کې کلینیک والا ښار کې به یې که نه دلته څه شی کوي کلینیک چل دی ملګری څه کیسه ده مړه د لاس کې نیولې او په چپ لاس یې خوري په ښي لاس یې خوره جواب نه ورکوم نه ته لږ مونږ پرېږده که کلینیک اوس فعلا چمتالې ښارګوټ کې م جوړ کړی محمد صدیق په نامه باندې هملته کار کوو بس دا ژوند او ورځې څنګه دي کلینیک کارونه مو څنګه دي والا شکر الحمدلله ښه دي که چېرته زموږ داسې ووایي چې دې روز کې کار خراب ژمی یخني یخني ده ګرمي ده ژمي کې خو لا د کلینیک کارونه ښه کېږي نو ته پکې څه کار لرې ملګري نه خیر مې لږ هغې ته لږ اسانتیا شي نه اسانتیا او اوړي سختو کې ښه چلېږي ګوره نه اوړي کې څنګه ښه چلېږي څه مشکل لري مریضان یې که نه وجود ستونزه خو نشته څه ستونزه خو نشته زه ښه چې ستونزه نشته ده ښه هغه خو ته ودرېږه مونږ خبرې کوو ښه د کلینیک چارې مو څنګه دي دا اوس د اوړي کې ښه دی او ژمي کې خراب دی دا څنګه کیسه ده والا دا خو ژوند د ژوند کې خو دغه انسانان چې مرثیاګانو سره مخ کېږي دا اوړی او ژمی چې دی که معنا نه ورکوي خو چې کله انسان مریض شي تب نو نه اوړی نه ژمی هغه وایي که نه وایي چې کله خلک ناروغه کېږي نو خلک ورته خفه کېږي خو ډاکټران ورته خوشحالېږي دا خبره رښتیا اوس مخکې ما دا یادونه درته کولو چې که چېرته ووایي چې خدای خلک مریضان کړي نو او هغه به شي ګناهګاره به شي خو نه خدای دې هېڅ ګناه مریض کوي چې مریض شو مجبور دي ډاکټران شي بس مجبور ډاکټر ته راشي چې ډاکټر ته راشي او ډاکټر یې تداوي کوي او کلیوال ژوند دی که نه او مازدیګري ټیم هم دی که نه ښکلی موسم رنګینه هوا نو کوم ترنم د سره کوم غزل د سره کوم ټوکه د سره ځکه زموږ پروګرام دی ستاسو خوښه که نه څه به کې ویلی شي مهرباني چاربي ته به ته ووایي چاربي ته ورته ووایه چاربي ته دې ته ښه چاربي ته وایي دا مرکه کوي خو دی ورته وایي که نه کاکا یې که مشر یې ماما یې ګوره لږ نزاکت مراد که دا نور ملګري هم ولاړ 4 بیت دي که 5 بیت دي ته اوس پرېږده کار مه لره مهرباني ترنم ولا چې اوس فعلا خو چې شی نه لرو خو داسې وخت کې تاسو سره ایثار کړو راګیر کړو چې موږ سره چې شی نشته نه ترنم شته نه بل شی که داسې ټوکه وایه ټوکه ښه وخت کې راغلی وی چې موږ سره فرصت به بیا سره ناسته کړی وي ډېر ښایسته بنډار به هم درته جوړ کړی و بیا موږ خپله ښایسته ترنم هم درته کوله خو اوس نه خیر دی خو داسې خو به چې یو څه بیتونه خو به درسره وي که نه فکر کوم غږ دې م ښه ده ځکه دا اوس چې کومې خبرې کوې نو زه داسې انګېرم چې اواز دې ښه دی که نه نو خیر یو څه ولا چې یو څو بیتونه خو خیر نو اوس خو فعلا داسې دفتن د راګیر کړی یم بس هر څه مې له یاده وتلي دي نشته را خیر دی اوس خو د اکثره شاعرانو چې دی ټول شعرونه په موبایل کې دي که نه بله هو خو زه ګورم موبایل کې بیا به م ګورم که چې شي ولې نه په دواړه سترګو مړ همداسې به دې ویلی وی که نه څه اوس موبایل ګوتې وی دا ځل داسې یو څپېړه درته ورکړم چې ور طبیعت دی ورو لاړ شه مړه خوا لاړ شه نه مېلمانه پېژنې نه مشر سړی څوک پېژنئ دا څوک دی هغه بر کلي کې کور دی ونه غورځېږي تی باندې ته دلته کښېنه تا سره به هم شخصي مرکه کوو زه دلته کښېنه تی نه پېژنې ډاکټر صاحب دا موږ ته خو لارښوونه کوو نو ډاکټر صاحب نو خپرونه روانه ده ګوره ډاکټر صاحبان ډېر غټ حوصله لري خو چا حوصله مه ازمویه که نه هسې نه چې بیا څه مشکل ترې جوړ شي ډاکټر صاحب مهرباني وکړئ نو دغلته یو څو بیتونه را سره دي دا به تاسو ته ډالۍ کړم لیدونکو ته ژوند لمې جانان کاکا پخې ټینګېږي نه نو په تیږو ولې ودرېږي هر ځای کې تېږي نه مونږ عقل نه راغلي اوس څنګه اوس تا له پوخ سړک جوړ کړو پوخ سړک درته جوړ کړو خو خیر دی لاړ شه که نه نو یا ګوره نو ملګري هم ولاړ دي غلی واده ته راغلم واده خو دلته خو کوژدنه ده واده له راغلی مړه خوړلې پهلې نو یو څو بیتونه دي داسې په لنډو کې خیر دی خیر ترنم یې که زم چې ترنم وشي خبره شي دا ترنم سره نه هغه کېږي نو یا ماما دا خپرونه خو دې تا ټوله په شرموله که نه ولې زه بغل ته یم
نو خو کینه خبرې مه کوه کنه مړه چې کینم بیا مې خپې خو کېږي که نه ولې ته ونه خېږم ونې ته ونه خېږم هغه دیوال باندې منډې خېږم هلته ماغزه ډاکټر صاحب صحیح ده دلته ودرېږه خو غلی خو د دې سنې چې ګوره څپړه درنه کې بیا ګورو نه مشر یم دا شعر شعري مو والا خوښېږي محترم وروره خو خپله یې کولی شي خپله مې شعرونه نشم جوړولی او نه ورسره دومره علاقه لرم خو بیا ترانه مهرباني خو زه یو څه بیتونه وایم خو په ترانه نه کېږي همداسې ساده به یې ووایم وایي ژوند له مې جانان ښه دی مرګ له مې ایمان ښه دی ژوند له مې جانان ښه دی او مرګ له مې ایمان ښه دی زه په سا قصې کوم ما له ملا جان ښه دی زنده باد حق ته چې حق نه وایي ډک ترې قبرستان ښه دی تشویق کوم چې لږ ګرم شي که نه تشویق نه دی نه تشویق نه لانجه مه جوړوه که نه مشره چې در باندې وشو مغزو دې کار پرې ګوره مشر سړی ګوره داسې کار مه کوه نور د ته موسله ختمه شوله دا هم ته ورته راش دا ویس دا څوک دی دا پیر ډاکټر صاحب کوم ځای نه راغلی دی نه په تاسو ته ودرېږه خپرونه خلاص تاسو سره بیا خپرونه نو ما وا به څوک نه کوي نه کنه هلته ودرېږه غوږ ونیسه مړه مه راځه اخوا لاړ شه اخوا لاړ شه څوک دی غری خان لاړ شه دې ځای نه بیخي لاړ شه د سره خپله راغلی دا اوس څه شی شو اخوا لاړ شه که نه ته کوچې کوم ځای نه راغلی کور دې چېرته کمرمان سره وګوره هلته وګوره سره کوم راځو موږ منډې ته ځه ستا دا دغه ورم کنه خو ته لاړ شه ما هغه ځای نه غږ راځي غږ هلته راځي دلته غلی ودرېږه دلته غلی ودرېږه خبرې مه کوه وایي ژوند له مې جانان ښه دی مرګ له مې ایمان ښه دی زه په سا قصه کوم ما له ملا جان ښه دی او حق ته چې حق نه وایي ډک ترې قبرستان ښه دی حق ته چې حق نه وایي ډک ترې قبرستان ښه دی یاره ستا دیدن چې وي بیا نری باران ښه دی دې ته اوس غزل زه یوازې ښه یم زه یوازې ښه یم تا سره کاروان ښه دی ته په ښار یې مین ما له بیابان ښه دی او ژوند له مې جانان ښه دی مرګ له مې ایمان ښه دی ډېر عالي ډېر دروند ډېر داسې و چې واقعا چې کاروان صاحب دا ویلی که نه ساحل کاروان صاحب نه دی کاروان صاحب شعر مې ولوم کاروان صاحب شعر تا ولوسته که نه ډېر ښه دا چې سره ښایسته غږ که نه او څېره خو ماشاءالله برابره ده چې دا د خپله مې ورڅه لیکلی ډېر به ښه و که نه نو بس راتلونکی به انشاءالله که چېرته بیا سره چېرته که نه ډاکټر صاحب محترم چې شاعران تړي حد پورې مینان خلک او ډاکټران به د مینتو په کیسه کې نه څنګه نه والا دا خو هغه مریض ته خوشحالي والا چې مینتوب وخت نور لاړ دی چې زړونه ماسې مات دي نه مینتو وخت هسې نور لاړ دی که نه سپین ګیری شوی خو نه ځوان جان سړی که نه بله بیبي دې شته ده بالکل والا څوک چې زمان په خوښه و هغه نو متاسفانه چې خبرې مه کوه نور زړونه مات راحت نشوه تا ته ولا که په خبره نه پوهېږي څوک د دې خو خبره څه نه پوهېږي هغه ته چې مرکه کوم ته لګېږي حوصله خیر ټوله خپرونه په شرمو و شرموله مړه تا څه کیسه راغله دا مداوي څوک دی دا کاکا څوک دی مړه شعر ویلو ما ورسره پکې مرسته وکړه وایي دغه دی دا دی هغه دی کاکا مشر سړی خیر دی ګورلک گزاره کوم دا تړش کوم خدا نه ته لاړ شه دلته دا سړی راشه وایي څه عمل کړی دی څوک دی ته کوم ځای نه راغلی جاپان نه ګول نه مرکه دی جاپان نه سره غل خو ګاړو کې شي په خبره نه پوهېږي تر اوس پاسپورت لري جاپان نه راغلی پاسپورت څه ته وایي نو جاپان څه ته وایي جاپان زما وطن دی که وطن څه ته وایي ښځه خبره شوې که ته راشه دې سره مرکه ماله چل نه راځي ما چلم نه درځي ولګي مړه سړی ولا که بنت خو مې دې ځای کې نه دی لیدلی موږ هم نه دی لیدلی اوس موږ په همدې نه هغه کله نه دی غر نه نو دلته څه بد کوي چې راغلی مېلمه یم که نه چا مېلمه مېلمنو خو من قدر کوو اوس که دلته دا خپل پښتنو دره نه وي فکر کوم چې یو څه به پېښ شوي وي که نه خو دا ښه خبره نه ده چې زه مخکې خو ما اکسیډنټ وکړو ما دماغ کار نه کوي یاره اوس هغه دلته کښېنه که نه غوږ ونیسه. تک تک دوب تک تک دوب زه دا شروع کړم څه ته ما خبره پوهېږي که نه نه پوهېږم سپین ږیري سړی واله که زموږ در باندې زړه نه کېږي هغه لاړ شه ښځه خیر د ډاکټر صاحب محترمه کور د ودان ژوندی اوسېږي کلي کې اوسېږي کومه خاطره در سره شته که نه والا خاطرې خو ډېرې دي خو نو څه به ووایم اوس همدا خاطره ده په یو لیوني و هو دا خاطره ده چې په دې لیوني وه اعصاب یې کار نه کوي او که نه اوس چل راته ډاکټر صاحب
سړی پوهېږي ما ورته نور هغه کار نه کوي. اول ځل دی چې زه د خیر دی وي چې ډاکټر صاحب هم غټه حوصله لري. زما خو درته سخت زړه راتنګ شو. زړه خو مې وایي چې یو دم دې راونیسه نو. ته به ما ونیسې به نه منډه کړم. چې زمونږ حوصله لنډه شو خلاصه شو مسله بیا خیر کومه خاطره ده سره یا هیوادوال له پیغامي والا پیغام خو مې هیوادوالو ته دا دی چې بس اوس خو ښه وخت راغلی امنیت راغلی دی هر څوک کولی شي آزاده فضا کې هر خواته چکر ته لاړ شي په موټر کې نو همدغه مې خاطره ده چې بس د جنګ او د هغه نه نور ستړی شوي او شکر ده چې د هغه معاملې واه زنده باد. بس همدا مې خاطره ده چې ښه ژوند تېر کړئ او ارامه ژوند تېر کړئ په خوشحالۍ د ژوند تېر زما زړه نور رو پړسو. خیر د ګوره مشر لږ ګزاره کوه تاسو کوم پیغام نه لرئ؟ پیغام نه لري زه لرم. زما په ځای باندې پیغام واخله. د خیر د پیغام تاسو نه بیخي دی بیخي د ودونو د ناسمو رواجونو په اړه باندې هیوادوال ته پیغام ورکړه. هغه ناسم رواجونه چې په دې ودونو کې ترسره کیږي مطلب تاسو په دې باندې ښه پوهېږئ مهرباني. ناسم رواجونه عموم کې څنګه ولاړ یا اوس لیوانه دی که نه دی؟ نه په خبره ته پوهېږې که نه پوهېږې؟ پیغام دې پرېږده که یې وروره ډاکټر صاحب زه خو یم چې سره ونیسه خیر څه پړي مشکل لري خو چېرته یې وتړئ که نه دا موږ به څه ورسره وکړو مشکل لري. زه خیر مهرباني پیغام د ناسمو رواجونو په اړه باندې ناسمو رواجونو په اړه باندې زه به دومره ووایم چې زموږ دپاره د ښادیو ودونو د ټولو دپاره چې د اسلام خپل هر څه راغلي دي او په هماغه اصول ټاکلي او په هماغه اصولو باندې کولو کې خیر هم دی او ګټه هم ده. بالکل نو کوم چې زموږ ناسم دلته که به دلته دي که په هر ځای کې دي که په جاپان کې دي که په جاپان کې دي نو دغه ښه نه دي. صحیح بالکل لږ ښه شکره مړه ښه مننه خوشحاله اوسئ کور د ودان. دغه ملګری به هم لنډ نظر راکړي. ښه هارون جانه هغه ټولنو کې چې ناسم رواجونه تر اوسه پورې ترسره کېږي فرض مثال په وړوکوالو کې د نجونو ورکونه همدارنګه ولور زیات اخیستنه همدارنګه لومړی دا چې یو اولاد په خپل پلار مور باندې درې حقونه لري. ښه نوم دی په خپله خوښه باندې واده کول دی او تعلیم کول دی باید دې ته یې پاملرنه وشي. اگر مور و پلار حقونه ډېر زیات دي باید اولاد یې پوره کړي. تر څنګ رواجونه هغه رواجونه چې ناسم دي څو مشکلات لري اقتصادي زیان دی او ترڅنګ ورسره مالی هم دی او ترڅنګ ورسره د بیکاري او دا شي نه هم شته دی. خو هر څه ته په نظر کې باید وکتل شي نظر وشي ورته او هغه شي. ښایسته خبرې دې وکړې. ډېره زیاته مننه تاسو ټول نه مننه. کور مو ودان خوشحاله اوسېږئ. ستاسو د اخلاقو نه ستاسو د حوصلې نه نړۍ مننه. واقعا چې د خوږیاړو خلک قدرمند خلک دي درانده خلک دي او مینهناکه خلک دي. دا ملګری چې دی دا ذهنا خراب نه دی خراب نه دی جوړ دی خو دا شفیع الله همدرد نومیږي زموږ ملګری دی. تاسو ته ما مخکې چې مرکه کوو کلیوال هغه باندې که نه خو بیا هغه طرف نه راغو تاسو یې لږ په عذابه کړئ که نه خو خیر حوصلې مو ښې دي. شفیع الله بخښنه ته نه غواړم دا سړی ډېر خفه کړی څومره په هغه باندې جګړو چې راغلو دلته زه خیر دی اوس خفه نه یې که نه نه خفه کېږئ به نه اوس خو صحت ورکړي وروره نه اوس روغ دی انشاءالله. چې مرکې په وخت کې ځان پرې ونه ویله هغه د ډاکټر صاحب موږ خو تا ته مخکې چې تفریح خپرونه کوو کلیواله خپرونه ده. اوس نو دغه خپرونه نشر که نشر نه کوو ستاسو خوښه نشر کوي تاسو پکې څه وایئ؟ نشر کوو. ډېره مننه خوشحاله اوسئ. ښې چارې ښه وخت کور مو ودان. قدرمندو بیا هم ښه راغلاست ستړي مه شئ. مخکې مې یادونه وکړه چې خوږیاړو ولسوالۍ کې او خوږیاړیوال ځوانان راسره دي نو ښکلي ځوانان راسره دي او د دوی نه به ښکلي خبرې واورو. ځینې پکې بیا شعرونه وایي ځینې پکې بیا ټوکې وایي او ځینې پکې خپل د ژوند خاطرات زموږ سره شریکوي ځکه دا خپرونه کلیواله خپرونه ده او په څنګ کې تفریحي بڼه هم لري. نو څنګ ته مې دوه ځوانان ولاړ دي دواړو ستړي مه شئ ښه راغلاست په خپرونه کې. ستړي مه شئ په خیر راغلی هر کله راشئ. زموږ د
ګلورین خوږیاڼو ته هر کله راشئ په خیر راغلی ستړي مه شئ خوشحاله اوسئ کور ودان لیدونکو ته قضا ور وپېژني خوشحاله به شو حسبنا الله ونعم الوکیل انجینر شمشاد قاضي خیل یم او د ننګرهار ولایت د صخرو د ولسوالۍ د فتح آباد د کلي اوسېدونکی یم ډېر ښه ډېر ښه انجینر صاحب وعلیکم السلام السلام دا سړی ما چېرته لیدلی و لږ صبر لږ صبر لږ صبر لا کټ کا کټ کا ته خو زما قرضدار نه نه ته خوږیاڼو کې څه شی کې د دوی کور تاسو خو کېدله دی که خوږیاڼو کې صخرو فتح آباد ښه ښه فتح آباد کې ډېر ښه انجینر صاحب ژوند مو څنګه روان ده څنګه تېرېږي والله ګاڼو شکر سره به یې ګورو ته ورسره خبرې به ته زما قرضدار ته څنګه حساب ته خوږیاڼو کې څه څه کېد ورور لږ صبر وکړه څه مشکل لري خبره ده ته خبرې کوې دا د باندې ما پیسې وي سپاټ جوړوي هغه بېله مسله ده که نه لاړ شه خپله ما ډاکه دې باندې ما پیسې د انجینر صاحب پوه شوې او خوږیاڼو ته راغلی ده پسې زه څونه وخت وګرځېدم زمړه ځه چې چېرته ځې راځه چې زمړه د خیر ودرېږه کې وروره زه لاړ شه ودرېږه زه خیر دی ښه دا څه کوي انجینر صاحب پوښتنه دومره وخت نشته بیا چې او که نه غلی شه په څوم کال کې د انجینري پوهنځي فارغ شوی ښه په 98 کال کې زه فارغ شوی یم 98 کال د ننګرهار پوهنتون د انجینري پوهنځي نه انجینري دی ذوق او که نه خپله ورته مطلب د نمرو په انتخاب سره ورته راغلي والله د نمرو په انتخاب سره راغلی یم او ذوق دی بل پوهنځی و کوم پوهنځی دی ذوق زه اقتصاد وم اقتصاد پوهنځی اقتصاد پوهنځی اکثره ځوانان اقتصاد پوهنځی زیات خوښوي دا څه علت دی والله وایي چې ډېرې پیسې وګټو داسې دی چې باید ډېرې پیسې وګټي زه خپل هم دا اوس سره د دې نه چې انجینري کوم او دې سره تجارت هم کوم ماشاءالله ماشاءالله او یو نیم چې شته 15 کاره کوي ورسره ده او 15 کاره ګوره ګوره کاکا مشر سړی ګوره مشر سړی د ښکار دی دغه بل ملګری هم ولاړ دی داسې مه کوه که نه دې ګزاره نه کېږي که نه نو دوه درې سره کوم سړی دی ته خیر ودرېږه مړه رشخند جوړوي رشخند ترې مه جوړوه که نه تاسې برنامه یې خو داسې دا زموږ نفر دی نه که نه دا زموږ نفر نو دا څه شو چې لرې که زه ته خیر دی ودرېږه تکلیف خو نه لري والله یو ورځ مې سایکل چلولو او ګاډي والم داسې لرې خطا کړم زما حساب کار نه کوي او دغه نه سړي باندې ما پیسې وي ما پیسې وي او پاتې شو دا غوندې سړي باندې دلته بس کوم کلی ورکړي که نه دا غوندې سړي باندې ته غوندې خلک خو به ډېر پیدا کېږي که نه ښه انجینر صاحب زموږ موضوع دا ده چې په ودونو کې اوس دا تاسو موضوع صحیح ده دا تاسو موضوع دا بیا څه رقم کمره کې راځي څه رقم دغه کې څه رقم سړی خبرې وکړي دا میله هم جوړه کړی تاسې میله مه جوړوه که نه زموږ موضوع بل رقم دا کومه څه دا خو زموږ موضوع دا ماته ګوره دا مشکل لري چې مشکل لري بند کې خزه خیر دا ځای به ته نه کټ که زه دا ځای څنګه کوې زه دا خبرې کوه ته څه داسې شاهرخ خان یې دا نه جوړ کړی خو چې شاهرخ خان ده په سړی نو شاهرخ خان څه دی شاهرخ خان څه معنا لري شاهرخ خان خو بیخي هسې او د فلم نړۍ سړی دی هغه بېله مسله ده که څنګه انجینر صاحب زموږ موضوع ده د په ودونو کې ناسم رواجونه که نه په دغې باندې کله بحث سره وکړئ په ودونو کې ناسم رواجونه دا څنګه غلې ماله خبرې کوه که نه مونږ نه د ګیس تیر شه ډېره ښکلې موضوع روانه ده مړه داسې چېر شو نو خپرونه دا ده چې ګډوډېشن ده که دا سړی پکې بېزوره مزه کوي چې شکل مخکې لاړ شي مړه تمثیلي پرچه جوړوئ تاسې په مونږ موضوع لري که موضوع زه خیر دی موضوع رشخند جوړوئ که رشخند جوړوئ رشخند دی نه که نو دا څه شی ده دا هلته ناست دی دلته خټې دا څه شی شو دا کیمرغه ده زوم ده که نه دا خټې مړې پکې نه ښکاري کلیوال هم کلیوال خپرونه ده همدا د خټو جوړ دی که نه کلی دی ښه موضوع مهرباني
موضوع د نیمایي کې پاتې شو کنه. ها زمونږ او تاسو ډېر زیات ځوانان د دغې دپاره د ناسم رواجونو د لاسه بې د ودونو نه پاتې دي او ځکه چې ولور نشي پوره کولی خپل هغه تقاضا نشي لاسته راوړلی. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. کور د ودان انجینر صاحب ستاسو د اخلاقو نه د صبر او حوصلې نه ښه سړی که نه غوسې را باندې بس غلش ودرېږه. هغه د انجینر صاحب زمونږ خپرونه دوه برخې لري که نه، یو ستاسو خوښه، یو د خلکو حوصله معلومول که نه. انجینر صاحب ساختماني کارونو کې به حوصله ډېره کوئ، که سړک جوړول وي انجینر صاحب خبر کوم که سړک جوړول وي که بلډینګ جوړول وي که دې کې تاسو د مغزو نه د حوصلې نه کار ونه اخلي کېدای شي کار مو خرابه شي. دا شفیع الله همدرد نومیږي، دا زموږ خپل نږدې ملګری دی. اصلا ستاسو د حوصله معلومول چې انجینر صاحب څومره په خپل ځان کې موسکا او خندا لري، خو کور د ودان بې ځایه خبرې دې ونه کړه، ښې خبرې دې وکړه. او اصلا دا چې دا ملګری لږ شوخي او رقم شوخي در سره کولی چې دا ملګری څنګه حوصله لري په ځای داسې نه ده. زه ټاپک یو خواته روان او تاسې بل خواته تیږې ورکړئ یا دغه حتمي په سړي باندې بد تاثیر کوي، ځکه چې موضوع یو شی او ته بل شی راودانګې. خیر ستا حوصله ډېره ښه وه که نه. اوس د حوصلې په اړه باندې هېوادوالو څه وایي؟ والله زه وایم زموږ افغانان اکثریت دردېدلي او بل پلوه منفي فکر خلکو ته ستاسو پیغام څه دی؟ څنګه منفي فکر څوک لري؟ منفي فکر زه همیشه هغه ځوانانو ته چې هیڅ باید منفیګرایي ونه کړي. افغانان د منفیګرایي څخه هغه مین پوینټ په نظر کې نیسي چې ودرې دا سړی روان دی چې څه رقم منفي فکر دی، هغه مین پوینټ هغه منفي ځای وګوري بیا بیکار کوي. او سبا ښې جامې واغوندي که نه خلک وګوره دا وګوره ځان ښکاري که نظافت دې برابر کوم وایي دا وګوره ځان ښکاره کوي دغه کوي. خو منفیګرایي هېڅ کله هم باید انسان ونه کړي، خو مثبت فکر ولري، مثبت فکر باید ولري. ښه نو اوس څه وایې ته چې دا خپرونه نشر شي که نشر نه شي؟ زه یې نشر کوي خو زه وایم دغه شیان ما پورې مناسب نه دی ځکه چې نه ګوره لوټه خو تا نه ده ویشتې که نه که ده ویشتې ده دوی ویشتې آفرین اوس راخطا شوه لوټه پکې نه ښکاري. خوښه یې ده نشر شي خفه کېږي به نه نو تاسو خو ځان هم معرفي نه کړه. زما وطن یوټیوب چینل فیسبوک پاڼه ده. اصلا زموږ هدف دا یي که نه ګورئ تاسو مخکې چې ټاپک موضوع که نه موږ هغه موضوع ښه روانه کړي خو داسې چې آفرین مزاحم پکې مداخله کوي چې اصلا دا په عادي ژوند کې زه دې نه خبر نم که لږ هم پوهېدم چې ته راځې که نه بیا عادي ژوند کې نه ده عادي ژوند کې که چېرته تاسو مزاحمت کوي سړي حوصله له منځه ځي. یعنې مطلب زموږ دا و چې د پښتنو ځوانانو چې دغه نوم خراب په لاړ چې بې حوصلې دي که نه دغه حوصله به د خلکو ته وښیي چې څومره حوصله زموږ ځوانان لري. ډېره مننه خوشحاله اوسئ هر کله راشئ. خپانه شي. قدرمنو خوږو درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست په دې هیله چې دا خپرونه مو تر دې دمه کتلې اوسي. دوکان ته راغلو دلته نو دلته پوتې کاپي وایي که نه دې دوکان ته راغلو او ملګري نه پوښتنه وکړو چې دوکانداري څنګه ده، کارټونه یا مطلب ځینې کاپیانې چې وباسي یا مطلب د ځینې اسناد ایښودل شوي دي که نه د دې په اړه دا چوکاټونه چې کوم برابرېږي څنګه برابرېږي او قیمتونه یې څنګه دي. سلام علیکم ستړی مه شئ ښه راغلاست. سلام ته دی وعلیکم سلام وایم او ټول اورېدونکو نه مننه کوم تاسو سپیشل میډیا نه چې ځانګړې مرکه له ما سره ده. په رمضان خوشحاله اوسئ. او دا خو عکاسخانه ده او نسبت ورسره د کمپوز خدماتو سره هم وړاندې کوم. نو دا چې مختلفه شیان دي نو د کې لکه عکسونه شول، البم شو، چوکاټونه شول، همداسې مختلفه شیان دي نو څه د څه مراجعینو غوښتنې هغه ورسره ترسره کوو که نه. نو ډېر ښه لیدونکو ته مې یو ځل ځان ور معرفي کړئ. زما نوم نوریدله نوري ده او د نګرهار اوسېدونکی یم. محبت په نامه مې عکاسخانه ده په دې سرکه کې 13 کاله کېږي چې دلته دوکانداري کوم او انشاءالله تعالی ښه ده نسبت نور طبعا چې 14 کاله سړی په یو مسلک کې تېري یا کاروبار کې تېري که نه نو خوند مې ورکړی خوند به ښایي که نه
همداسې ده او بالکل زه خوشحاله اوسېږم د دې نه علاوه چې تاسو عکسخانه ده او کار هلته کوئ زده کړې کوئ که نه یې کوئ ورسره زده کړې په خپل مې الحمدلله 12 مې پاس کړې ده 13 جمعه د پوهنتون نه فارغ شولم فارمیسي ښوونځي نه فارغ شولم او خوشحاله اوسه که رمضان اوس مې هلته د هغې پټه مې اوس هم هلته ایښې ده د پوهنتون ډېر ښه خوشحاله اوسېږي رب دې وکړي چې په راتلونکي وخت کې کومې زده کړې دې کړې د هېواد په ګټه باندې تمامې شي ډېره مننه ښه نو زموږ موضوع ده چې السلام علیکم وعلیکم السلام دا څنګه یې السلام علیکم علي دا خیر ټینګ شو خیر تم خیر د کاپي د وباسي عکسونه وباسي یاره زه دو درې شیانو کوم زه وروسته به برنامه روانه وه شي برنامه ده کیمره ګوري نوم لري تفریحي برنامه ده زموږ برنامې نوم خو نشته دی خو تفریحي برنامه ده تفریحي سره کوم خو تفریح ده که په شب د ملګري سره لګو خو زه خیر ته اوس ته هلته کښېنه مهرباني وکړه هلته کښېنه مراجعین ځای هغه ده مراجعین زه به دغلته ودرېږم لږ یا تاسو خبرې به واورم زه خیر څه مشکل نشته خو مزاحمت به نه کوې نه مزاحمت به نه کوې زه ستړی شوم ډېر ښه مخکې مې یادونه وکړه ته فارمیسۍ نه فارغ شوې ډېر ښه ډاکټر صاحب نو او دغه فارمیسي یعنې هغې نه وروسته ویترنري به اوس یې تا نه پوښتنه کړې که ما نه یې پوښتنه کړې ده والکه نه خو ته ډاکټر یې که زه ډاکټر صاحب وبخښه ناڅاپي راغلې خبرې او دا خو ما خو ته وي چې دغه نرسري البته نرسري که فارمیسي ما وي چې یعنې دې نه وروسته دغه ویترنري به ووایي نو څنګه خو یو دفعه مې پونځی ویلی بیا وترنري ووایم ضرور راباندې څه شی ده دې کې بله خوند زیات شي 15 کلن پوهنتون ته زړه نه و چې هغه د لوسته نو انتظاماتو ته لرم هغې دپاره خو مې زړه ډېر زیات و خو داسې و چې اقتصادي ستونزې څوک څه ځان نه اوس مشوره خان جوړ لکه اوس تا نه پوښتنه کوې که ما نه پوښتنه کوې که په دې خولې دې له بټیب درته ولګوم زه لاړ شه ورولکه داسې مه کوه چې ورسره غلی نه یې به دې خبرې شروع کړې مراجعین هغه ته هم ناست هغه ته نه دغه ته کلار کښېنه چې بیا دې هغه لږ دغه کوم بیا دې وهم چې هر شی دا خو تخنیکي وسایل دي کار مه لري ښه ډېر ښه ډاکټر صاحب د نرسنګ در فارمیسي در څنګه چې نرسنګ مو یې ښه نه راځي والا دا د اقتصادي بس اقتصاد پورې اړه لري چې اقتصاد برابر ژوند جوړي کورنۍ د خوا نه سپورټ ولري نو تا که زه تا سره لګیا ده که ما سره لګیا ده زه دا تا ته وایم دا نه تاسو لګیا خو ما خو ته د مرکه خوښي ته به ورسره مرکه وکړې زه به لاړ شم دا دوکان پرېږدم دا په خبرو نه پوهېږي ډاکټر دی په خبرو پوهېږي څه کار لري ما سره والکه دغه ته کلار دې کښېنه په خپل ځای کښېنه ځه خلک چې مشتري وه ستاسو په دې طبي مضامینو کې سخت مضمون کم یو دی نو دا د خدای خبره کنه دغه د ویترنري اجتماعیات دا تر ټولو ډیر سخت والکه اوس تا سره لګیا ده که ما سره لګیا ده په فارمیسي کې ویترنري کوم ځای نسي دا مضمون د کوم ځای نه شو ویترنري خو پونځی ده پونځی خو لږ لولي فارمیسي کې مو لولي کنه دغه زه هلته کښېنه ځم زه چې بیا دې په دې خوله له بټۍ درته لګوم دلته کښېنه ځه هلته کښېنه ځه ځه بس ده که نه نو بیا راشه تور سره مرکه وکړه زه به نه کوم ځه او ډاکټر صاحب دا ملګري اکثره چې د مشتریان راځي که نه ځینې پکې داسې پیدا کېږي شوخانې پوه شوې نو خیر اوس دا خپرونه خو د ټوکو نه ده که نه چې مطلب ټوکې سړی ته نه دا خبره زه م کوم او سړی به چا سره مرکه به وي سړی به چې هغه کې دا څه شی کې والکه ته بیا ځای لاسه دغه سر لاس مه کار مو چې خطا نه کړي ملګري مه کوه که نه هغه ته چې هغه ته کښېنه په خپل ځای ډاکټر صاحب زموږ په خپرونه کې موضوع ده د ښه ملګري درلودل په ټولنه کې تاثیرات او اغېز څومره دي مطلب د خلکو دپاره یې ګټه څومره ده ولا ښه ملګری خو داسې چې د ورور نوم پسې ښه ملګری خو هېڅ ضرورت نشته په دې ټولنه کې او ملګري په درد ولې نشته دا چا ویل چې نشته دا یاره خو بس زه چا ویل چې زه کال ته ودې وهم سکرات وي چې ملګرو ته ضرورت نشته سکرات به لیواني اوس راشه ته زه هلته کښېنه ولې زه هم تا ته لیواني زه مړه لیواني نه بدتر یې هغه ته کښېنه زه ټوله خپرونه دې واخیسته ګډه وډه ځه هغه دلته مه کښېنه هغه ته کې دا د مونږ ځای ده دلته بل استاد دی هغه ته کښېنه هغه ته کلار په خپل ځای کې دا نور خلک ناست نه دي هېڅ په سړیتوب د ښه ملګرو درلودل دغه موضوع زموږ د دغه بلګرو خانه چې ښه ملګري درلودل ښه ملګری خو داسې ده چې د ورور نوم پسې خوږي چې په صداقانه ملګرتیا ورسره یو پسې خوږ ملګری داسې لکه د ملا تیر سړی ورباندې مضبوط ولاړي نو د ملا تیر نه نو ته څه کې د ملا تیر د څه شي تیر تاسو سره کوم ساده کار کوي لکه د لرګیو تیر نه وي چې په کوټو یې وراچي خو صحیح ده که نه ځه هلته کښېنه ځه زه لاړ شه زه چې بیا د مخ ته سر پیاړم بیا د مخ در باندې سور اړم ځه هلته کښېنه ځه هغه ځوانان چې
که ځوانان دي که ماشومان دي که سپینګیري دي په ټولنه کې د ملګرو څخه بې برخې دي که نه د هغو ژوند څومره په کړاو کې وي څومره بې سکونه وي ډېر په ستونزو کې ورسره خو ډېر الحمدلله ډېر ښه تېرېږي او تر ډېره پورې کوشش هم دا کوي چې د سندرې پاتې تا ته چا کړي دغه کومه ګوره بیا د واله د مارکېټ نه باسم ځه په شبکې کې جوړ شو دا څه شماره دا څرګندوي تات شو لیونی سره کوم سره دی خدای چې دې ګډوډ دی دا ډاکټر صاحب مړه خبرونه باندې ګډه وډه کړه مړه سیده چې حوصله د خلکو زغمي او به تاسو مړه زما مغزم خراب کړه ډاکټر صاحب خیر خبر چې ما به خله سره لیدل نه دا راځي دلته به نیغ بکی کله په چوکاټ کې لاس او کله په لاندې لاس دا چیشه دا چې نه پیژنې ضرورت دي چیشه ته ته ورکه بیا راغللې لاړ شکنه خیر دومره ولا کنه وباسه د دکان نه دا وباسه دکان نه ته کلر کینه دا په دې خطر نه چې بیا په پرینټر دی ولم هیوادوال ته ورستوي کې پیغام څه دی هیوادوال ته مې دا پیغام ده چې رئیس خپل ورته دا پیغام دی چې بس چیرته لګیا ده که اوس ما سره لګیا دی وروره مړه خو ما پیغام ته کې ته پیغام ورځو ته ورکه زه بیان کوم ما سره لګیا زه پیغام کوم زه خپل پیغام ورکه کینه ته زما شاګردان کې زیاته کینه زه ته کینه کله کینه غوسناک زه مهرباني زه بیا د خلک به مشتری و زه پیغام وړاندې کوم نو هیوادوالو ته مې دا پیغام ده چې څوک مسافر یې خپل وطن ته راشي دا پر مې دا پیغام ده چې بس ځکه نو والا کزا تاسو لګیا ته ما سره لګیا ده زه شو بلای ده کنه زه چې بیا د شاغت لغه کوم کارګران ته بیا د وایم چې خلک به چې لکه پیغام د پلاند کې وایم نو دا پیغام مې د خپل وطن ته راشي خپل وطن ته خدمت وکړو نسبت ته وطن نه لري مړه مطلب خوشاله خدي ورته مړه دا ولې نه لري چا وی چې ضرورت ته راغلی دوی ته ماته ضرورت لري کنه لري دا وطن مونږ ته ضرورت لري هغه ته نه لري مړه هغه خپل کار کوي څنګه خپل کار کوي ولا زه سیده ډاکټر صاحب وایي چې هغه ځوانان چې بهر کې د هیواد ته راشي هیواد جوړ کې په تعلیم باندې تربیه باندې کنه ما ته خلک یادونه وکړه چې هغه مطلب خوشاله دي ما غزه اوس ته دغه نه څه خبر دیږي جواب ورکړه مړه خدای خبر چې چې ډیره پر سارم ټیک ټاک ډیره جوړي بس 10 لا پوجا کې مړه اوس ټیک ټاک د تعلیم خدواله کته ته سره کوم سړی ته چې ټیک ټاک اوس د تعلیم خدا رئیس خپل وطن ته چې دغه ته یو بوټي ته وبم ورکی د وطن لپاره څومره غټه سرمایه ده ټیک ټاک بس زده کیتنه ټیک ټاک خدا وغه زه دا پیغام د لکڅنات سوي یو بدل ته دا پیغام ده چې رئیس خپل وطن ته او خپل ځان ته زمينه برابر کړي که اصل کارم سړی په پردي کټ کې سم لبیا پردي کټ ته نیمه شپوي خامخا حاجزي تر دومره وخوځګار راځه کنه زه چې بیا په خوده چې دا دلته د ماشينو غورځي ته پسرا وزم بیا د مخ د تصفیر نه سورالو مزه زه سره ډیر مننه ډاکټر صاحب ډیر مننه ورکه دا چې تاسو سره ودا نه زما سره زما سره ده مشفق الله صمیم تاسو سره مړ ودا یاره راځه ورکه ډاکټر صاحب حوصله ساتئ ته مې نه خانه کې سبا کوم دیونی سره و سره کې کوئی شی ما چې ډاکټر صاحب کې بغیر نو دا بس خدا کوم ناروغ سره مخ شي به بس کې بس الله بخیر کې زمانه ډیر مننه خفانه شو موږ ته راغلی په دې خاطر ما چې تفریحي برنامه سره کوي پیدا لانجمار فکر پیدا شو اوس نه سره کوو او نه سره کوو پروا نه کې خیر لانجه په میز کې پیدا شو بس خیر خفانه شو آباد شي زه خو چې زه مرګ کنه کې دې دا مهاله ذلك زما وطن یوټیوب چینل قدرمندو خوږو زړه ته رانږدې دوستانو مینوالو په دې هیله چې د نن ورځې دغه پرنګ مو خوږیاړو ولسوالۍ لوخۍ کلي کې د پاملرنې وړ ګرځېدلی اوسېږي دا چې موږ نیت کړی و چې پټه کیمره هم وکړو خو ورځ لنډه وه ونه شوه که نه نو همدرد صاحب زموږ خپرونه کې طبعا وخت زیات لګي که نه بیا به شي که نه نو تاسو ځینې ښکلي شاټونه هم وکتل ښکلي مرکې هم تاسو وکتلې دغه تفریحي برنامه ده هیله ده جدي منیسئ
په دا خپرونه کې موږ هر چا ته قدر احترام لرو خو ختم ودای چې د هیواد ښکلي ساحې تاسو ته ښودل په موضوع باندې بحث کول او په دریم قدم کې د خلکو د هیوادوالو حوصله د ځوانانو تاسو ته ښودل دي که نه همدرد صاحب نو تا نه مننه خوشحاله اوس تکلیف دې وکړه تا نه هم مننه چې دلته راغلل او موږ له چکر هم راکړو او بله لږ ساعتېري غوندې وشوه او زموږ دا چینل ځان سره سبسکرایب کړئ ډېره مننه نو اورېدونکو خپرونه په همدې ځای پای ته رسېږي تر بیا زه سراج الدین پژواک شفیع الله همدرد مشفق الله صمیم خو اوس د کیمرې شاته ځکه ودرېدو چې هغه انټرو کې موږ سره راغله حجم دا کولی چې پټه کیمره کې ترې استفاده وکړو خو پټه کیمره ونه شوه نو پټه کیمره پکې بله موږ ورکې مکس کړه به دو کتلي نو خپرونه پای ته رسېږي تر بیا پورې ښې چارې ښه وخت الله پامان